सबके दिलों की धड़कन नवाज शरीफ, हमारे सबके दिलों की धड़कन नवाज शरीफ। तमाम सूबों को लाया है वो करीब, तमाम सूबों को लाया है वो करीब। چې صرف د ووټ په ټیم کې راځي راته ناسي سلام را باندې اچوي او چې کله خدمت راشي او کله نورې خبرې راشي نو دی موږ په دوربین کې وینو چې دی په کومه ډډه دی. نو زه د دې وجې نه د دې خپلو سپین ږیرو او د دې خپلو نه معذرت غواړم ځکه چې زموږ د خپل سپین ږیري ټول دلته ناست دي په دې موقع باندې د هغو د خبرې حق و خو هغو ما ته وویلو چې لکه زموږ تا ته اجازت دی خیر دی ته خبرې وکړو زموږ تا ته اجازت دی. نور برته زه دومره ووایم چې د جماعت اسلامي نه موږ په ډېرو خبرو باندې خفه شو ځکه چې زموږ د ماڼۍ کلي ته که د 500 لکو روپو کار راغلی دی نو موږ له پکې 15 لکه لګولي دي او هغه 15 څلېښې بل ځای ته وړي دي. که د 20 لکو روپو کار راغلی دی نو موږ ته پکې 3 لکه لګولي دي او نور یې رانه بل ځای ته وړي. که د تاریخ خبره راغلی ده او که د جرګې خبره راغلی ده او که هره یوه خبره راغلی ده نو زموږ نه دا ټول په شا تللي دي. موږ د دې پارټۍ نه خفه شوي یو. سراج صاحب دی ډېر ښه سړی دی، معزز سړی دی، عالم سړی دی. سراج صاحب چې کله په دې علاقه و او د موږ له کوم کارونه کلي دي که روډ ته وګورو روډ یې کلی، که هسپتال ته وګورو هسپتال یې کلی، که کالج ته وګورو کالج یې کلی. د بدقسمتۍ نه هغه لاړ په پنجاب ته کوږ شو. هغه دا وویلو چې زما دلته خو دا کم کسان چې دي دا برابر دي په خپله جامه په خپل لیول باندې برابر دي خو زما قوم دی زما خلک دی. نو د دې وجې نه هغه لاړه د پنجاب ته چې زه په پنجاب کې ځان له ملګري وګورم او دا خپله پارټي مضبوطه کړم. چې کله هغه پنجاب ته کوږ شو نو دلته د جماعت اسلامي د سراج صاحب چې کم کسان دي نو هغو د هغو مال غنیمت وګاڼه، مال غنیمت یې وګاڼه او هغه مال یې ټول خپل خپلوانو له ورکړو او د ماڼۍ حق یې راواخیسته په بنشۍ کې استعمال کړو، د بنشۍ حق یې راواخیسته په مسکیني کې استعمال کړو. نو هر یو کس ته خپل حق ونه رسېد، یو کلي ته خپل حق ونه رسېدو. نو د دې وجې نه سراج صاحب موږ مخکې ټول عمر په دې د هغه نه خفه کېږي ځکه چې د سراج صاحب کارکون دلته موجود دي. نو سراج صاحب ته دا یوه خبره کومه چې د ملکڼ نه په راپورته دی دا زوړ کارکون نه یې ختم کړی نو د هغه پورې ستا دا پارټي روت او روکاته روانه ده. زوړ کارکون چې کوم دی دا به مکمل ختم کړي نو ستا پارټي به څه ځای پورې پاتې شي که نه د 13 کاله نه د له ووټ ډرکلی دی او د 13 کاله نه ستا څه پاتې شوي یو خو ستا کارکون نه د بیمار پرسۍ تپوس راله وکړو نه راله په کلي کې کار وکړو او نه راله هغه کوم رسول او د دغه خبره هغه توقع ته کېده هغه هم راله ونه کړه. زمونږ مکمل د دې پارټۍ نه لکه استعفا وکړه او څه کسان راته کېدای شي دي چې په پی ټي آی کې دي نو هغه کسان هم داسې ده چې د پی ټي آی د ناکامۍ خو به زه تاسو ته یو 2-3 خبرې وکړم. زموږ په دې ځای کې د درنګال پل دی او تقریبا دا 10 کاله وشو او ښکاره خبرې به وکړو د چا نه د پټې نه ده 10 کاله وشو که په بالټي کې وله موږ خلطه ورړی نو دا به موږ پوره کړی وی. دویمه خبره دا مخامخ د بجلۍ تار دی د دې 7 کاله وشو او په دې ځای باندې تل او د هغه ځای نه راغلی پټي رانه شړل کړي دي په پټو کې متستنې لګولي دي او پټي رانه شړل کړي دي او 7 کاله وشو چې د نن ورځې پورې نن دیو خو به ویلی چې زموږ په مرکز په صوبه کې حکومت دی نن یې په پوره پاکستان کې حکومت دی په 7 کاله کې د موږ له دې یو بجلۍ له کارن ورنه کړو د دې نه به موږ بله کومه توقع وکړو د دې څه به موږ په کومه لیول باندې لاړ شو که ګراني والو نو ګراني د 500 شی راته به زر لګېدلی که د زرو هغه راته به 2000 لګېدلی دی باقي دومره خبره ده چې که ګرانۍ خو د اسمان څه لوبې کوي او منګیانې چې کومې دي هغه د اسمان څه لوبې کوي نو د دې وجې نه زه د خپل خاندان د خپل کلي نه د دې 2 پارټو نه مستفي شو او موږ په مسلم لیگ نون کې شمولیت وکړو نو انشاءالله او الحمدلله دا چې دا څوک شاملېږي نو دیو دپاره هم د ډېر غټ فخر او د خوشحالۍ خبره ده ولې چې دا یو مرکزي پارټي ده او دا کوم چې اوس فرض کړه موږ باندې دلته څه وخته پورې نافظ کړی خپل ځان نو هغوی مثال د کابلو غاړې دی او کابلې غاړې تاسو ته پته ده چې د کسټم نه ښکته نه ځي دا یو مرکزي پارټي ده انشاءالله نو امید لرم چې دا به نواز شریف صاحب ته او انشاءالله امیر مقام صاحب ته دا پروګرامونه مخکې کېږي انشاءالله
او هغوی به ګوري په جندول کې ذلدیر او په ذلدیر کې په جندول کې هم داسې یو علاقه شته چې هلته د دې پارټۍ سره خلک داسې محبت لري انشاءالله او په دې پارټۍ کې شمولیتونه کېږي نو دا یو پسمانده علاقه ده په دې کې د اوبو ضرورت دی د روډ ضرورت دی تاسو چې کوم ترقیاتي او مفادي کارونه دي انشاءالله هغه کارونه به تاسو ته ترلاسه کېږي انشاءالله او همت به د خیره څه نه بینو انشاءالله مقابله به کوو انشاءالله او دې نه بعد انشاءالله چې څومره زمونږ کارونه دي او په دې پارټۍ کې شاملېږي نو هغوی ته زه د خپله طرف نه انشاءالله هرکلی وایم په دې علاقه کې په غټه سطح باندې زمونږ سراج صاحب چې کوم دی د اول نه تر اخره پورې هغه سره موږ داسې ولاړ یو لکه یو موټی کله چې هغه په دې علاقه باندې و نو زموږ خواله هم راته زموږ په غم ښادۍ کې په هر شي کې به زموږ سره شرکت کوو خو چې کله هغه موږ منزل مقصود ته ورساو نو نن هغه موږ په چینل باندې هم ځلیږم چې سراج صاحب تصویر څنګه دی حالانکې زما د قوم د مشواري قوم مشر دی خو زه به دا ووایم چې دا زموږ خپله بدقسمتي ده چې موږ دومره پړی په سړي پسې پرېږدو چې هغه بیا واپس راځي او زموږ د خپلو نه تاویږي زه به په ټول تحصیل خبره وکړم چې زمونږ په ثمرباغ تحصیل چې څومره دی د پنشۍ پورې د مسکیني پورې دا ټول پاتې دی دا د بجلۍ نه پاتې دی روډونه ټول پاتې دي او انشاءالله چې موږ به دا کوشش وشي چې موږ خان صاحب خو زمونږ زه پکې چیرمن پاتې شوی یم په پی ټي آی کې خان صاحب ډېرې غټې دغه کولې ویل چې یاره زه به تبدیلي راولم زه به دا کارونه وکړم زه به ټول دا مسلې حل کړم خو د اوسه پورې موږ یوه مسله د دې د ثمرباغ څومره تحصیل دی د دې یوه مسله حل نه شوه بجلي نشته دی دا تارونه لګېدلي دي د دې کارونه د اوسه پورې چا نه دی ورکړی انشاءالله چې په دې باندې به زه په دې هفته کې هلته مخکې د خپلو مشرانو سره دا خبره کوم دې له خو به داستی کې کارن خپل دې بجلۍ له وجې نو به زمونږ دا کوشش وي چې موږ سیاست څه شوق نشته دی زه خپل کاروبار کوم خپل روزګار کوم او خو په غټه سطح خپل روزګار کوم زه د قوم خدمت دپاره راپاڅېدلی یم چې زمونږ په ثمرباغ په تحصیل کې څومره مسلې دي اول به د بنشۍ مسله موږ حل کوو که دا د بارډر ده که دا د کلو ده که دا د کومه ده هر قسم مسله د بنشۍ ده د روډ ده اول به انشاءالله زمونږ کوشش وي چې دا به موږ په مرکز کې د خپلو مشرانو سره حل کوو بیا مسکیني مسله ده خو د ثمرباغ چې څومره تحصیل دی او زمونږ 29 ویلېجې دي په 29 ویلېجو کې چې کومې مسلې دي زمونږ هر ځای کې باندې به خپل بمبري او خپلې کمیټیانې به دی جوړوي د هر ویلېج نه زمونږ څخه خپله کمیټي او کمیټیانو کې چې کومې مسلې وي انشاءالله چې هغه مسلې به موږ د مرکز څخه د خپلو مشرانو سره حل کوو او دا مسلې به دلته موږ کلیر کوو زه د حبیب ګل ورور بیا ډېره غټه شکریه ادا کوم چې د خپل غټ خاندان سره زمونږ سره وخېږو او زمونږ سره په دې پارټۍ کې اعلان وکړو په دې زه ډېره شکریه ادا کوم او انشاءالله چې زه به د مزدورو او د یو غریب د مزدور په حیثیت باندې به زه د خپل قوم ټول خدمت کوم انشاءالله او څومره ممبران دي دا په دې 29 ویلېج کې څومره ممبران دي ودرېدلو چې په دې چا د 2 روپۍ غلا ثبوت ده نو د روپۍ په ځای به زه لاک ورکوم او چې د لاک په ثبوت شو نو زه به 10 لکه ورکوم او چې د 10 په ثبوت شو نو زه به 50 لکه ورکوم دومره وس مې کېږي انشاءالله دا اوس مې نه کېده اوس مې کېږي انشاءالله چې څه قسم خدماتو زما چې څومره ملګري دي او څومره بیماران دي دا به ټول ښه په نره سره د خپل قوم خدمت کوي ستاسو ډېره شکریه